اکثر ملګری جادو بار کې تپوسو نه کوي مونږ جادو بار بار کېږي مونږ د پاره داسې تعویز وکا داسې عمل وکا نو د ټولو نه بهترین او افضل شی چې کوم دی هغه وظایف تي سړی په خپل وظایف کوي د ټول بدن د جادو جناتو نظر بد نه دا نه بالکل په امن کې په حفظ او امان کې وي نو زما عزتمندو چې کوم ملګری هم دا ویل غواړي چې د باندې تعویزونه کېږي بار بار او دې چې تعویزونه ما منسو کې چې په هغه باندې الټه شي بعضې خلک داسې وي مونږ ته ټلیفون وکوي مونږ ته دا کسو خیمه باندې تعویزونه څوک کوي دا ویډیوګانې ما مخکې ډېرې وکړي تاسو مخکې ویډیوګانې وګورئ تاسو وایي که نظر شي دا پته نه لګي چې تعویز ما باندې تعویزونه چا کړي دي او دا کله شوي دي نو د کله شوي پته لګي خو دا پته نه کړي چې دا کوم انسان دی څوک دی او کله کړي څنګه کړي دي نو دې شي باندې اعتماد نه دی کول په کار اور کبیر فرض سو کس امخی نو هغه اسی شکمن کس وی شک د تزړه کې واچ خو حقیقت پته نه لګی چې حقیقت دا کس ته نو زما یت من دو دې پسې ګرځې ما ها کچا ما جادو بار بار کی ای نو هغه وظایف ته تخایم چې مچا ما جادو کی یا مطلب سو کی نو سو کم د ما ته ویزون پتا سو کی او جادو د ما نه بار بار کی دا هغه د رکو د پارا دا عملو کی چې څوک د ماندې کې انشاء الله څه قسم جادو پتا کی هغه سه باغ باندې الټه کی الټه د هغې نه ډېر تکلیف هغه ته ملاویږي مونږ الحمدلله سحر نه کوو چا باندې جادو نه کوو مونږ همدغه د اسماء الحسنا د الله جل شانهو صفتونه مونږ اخلو دا به عمدې سره په هغه باندې الټه کیږي دا عملو کی چې کوم کساسو مونږ جادو کوي انشاء الله تاسو په خپل اخکاري هغه خیره به پړسیږي یا به خیټه به داسې پړسیږي چې بالکل دوی کډس کیږي بالکل د خیټې پړسېدو د وجه به بالکل داسې تنګ وي چې د ده به سر او تندې بالکل په یو ځای نه لګي په خپله به توبهګار شي خو شرط دا دی پکې چې دا وظیفه به تاسو نه پرې دا وظیفه به تاسو روزانه کوئ روزانه دا درې سوه او دیالس مطلب 313 بار کول دي صبح او شام کم از کم دا 21 دن دا عملو که څوک وي چې زه ریګولر کوم نو ما باندې څوک هم جادو کې ټول عمر کې پته به الټه کیږي بالکل یې کولی شي وظیفه دا ده یا جبارو یا قهارو یا منتقمو یا مذلو یا معیدو یا جبارو قهارو یا منتقمو یا مذلو یا معیدو دا پنځه الفاظ دي یا جبارو یا قهارو یا منتقمو یا مذلو یا معیدو سحر ماخام درې سوه دیالس ځل وایي مطلب 313 بار وایي انشاءالله چې څوک هم په تاسو جادو کوي په هغې به بالکل الټه کیږي او په دغه شیزونه کې به دې په خپله مبتلا کیږي چې کوم په تاسو باندې کوي دا عمل وکوي او که خوښ هم شو مخکې ملګرو سره شیر کوي انشاءالله د دغه سیزون نه به خلاص شي بعضې ملګري دا وایي زمونږ ویډیوګان نور هم شته نو هغې بعضې کسان د محبت باره کې یا د جادو ختمېدو لپاره مونږ مختلف قسمه عملونه کړي دي هغه مونږ یوټیوب چینل کې ورکړي دي تو زمونږ یوټیوب چینل ته هم مېسج کولی شئ مفتی فیصل نوم باندې یوټیوب چینل دی هغه تاسو وګورئ تاسو به انشاءالله هغې نه هم ډېره فایده ملو شي خو زما د وظایفو ټولو اجازت دی خو دې وظیفې خاص اجازت په هغه کس وي چې کوم کس 200 بار درود شریف ووایي په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې تحفه پیش کړي زما هغه کس اجازت دی